وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مثل له ولا مماثل له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ولقد آتينا داود وسليمان علما ويقينا وركلهم داود وسليمان عليه السلام لرخاص علم وقال اودي دوالويلو والحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين اودي دوالويلو چستاين خاص آغي رب لردا چغروالي راكر بي مولا دردير خلقنا موضوع بدل شوی زکر چې اصلی مقرر شته دی نا تیر ځل ما د قیامت دغه بیان کړو نشانات او سو فتنې وې واقع د عیسی علیه السلام معمول غونته ما کړو جنت او دوزخ سو حدیث بیان شو نو دا خلک عجایبات دی جات خوښي او یو قسمه زنګ په دې خلکو په ذهن باندې لګېدلی دی چې لږ غونته کې په دې بیرنګۍ کې لږه رنګینی پیدا کړو د سلیمان علیه السلام واقع به پیش کو او بیان شي انشاء الله هم مخکې د تاریخ په مخکې تک دو اسوکو او د پیغمبرانو د کم خبر نو بني اسماعیل نو بني اسرائیل نو اندر الله پاک کم کم طاقتونه ورکړو ځکه سلیمان علیه السلام دعا کړو یا الله پاکه ته ما داسې بچایي راکې زمانه پس دا هن بچی به چالم نو ورکې ناغه بچایی ډېره ناشنا بچایی ده بني اسرائیل هغه چا ته ویل کېږي د یعقوب علیه السلام اولاد دي یعقوب علیه السلام د اسحاق زوی دی اسحاق چې کوم دی هغه د ابراهیم علیه السلام زوی دی د ابراهیم علیه السلام دوه زامن وو اسماعیل وو بل اسحاق وو د اسحاق په ټبر کې په کورنۍ کې دغه راغی یعقوب راغی بیا یعقوب دولس زامن دي په دولس زامنو کې مشرې چې کوم دی هغه یهوزا دی عبرانۍ ژبې لفظ دی او دی ته به عبرانیین وي هغه وخت کې عبرانیین به دې ته وي دا د اسرائیلو زوړ نوم دی بیا د یوسف علیه السلام دور راغی په مصر باندې د یوسف علیه السلام بچی راغله دغه وخت کې بس دغه بني اسرائیل دی دغه پوچی غونه دولس کسان دي دولس وجستس قاموس لقومه دغه ځای کوم دغه ذکر دی فن فجرت من حسنتا عشرت دا دولس چینی روتے اگر پر اللہ پکٹرے نعمات دیا کرو نو دولس زامن دی دولس سنو لدی یوسف علیہ السلام دا غینا یو لسن دے یا دولسن دے اپا مصر کی دی خپل حکومت کی بیا یوسف علیہ السلام وفات شو اور تفسیر دیکھے جو یوسف علیہ السلام وفات شن آگئے دریا میں اس کے خاخ کرے دے آگا نا پس آگا والد سے وفات شو نو دی حکومت بیا ختم شو پا مصر باندے ولی بنی اسرائیل کې ډېر خرابې او نقصانات پیدا شو دی توحید پرې خو دی توحید پرې خو الله پاک نه بچي وغستا مصر باندې دی حکومت ختم شو لیکن د دې د قرانه چې کوم وا د کوم تبر چې کوم د بنی اسرائیل مشهور شو یا بعضی کسان وی چې دی مشر نوم یهود دی هغه چې عربی لفظ فراغ نه یهود شو دی په یهود مشهور شو درې وړو نومونه ټیک دي عبرانیین او نینوم دی بیا بنی اسرائیل او یهود او عبرانیین اولنی نوم دی پغی باندې پیجن دی شو په مصر کې
نو دی پټبر کې به انبیا راتل نو فرعون چې کوم دی په دې باندې ظلمونه حد تمام کو برغ ځای کې د دې واړه به وجل یذبحون ابناءکم و یستحیون نساءکم دې ښځو آپریشن به کولې چیکنګ به لګاو چې الک دې کې جنې را کاله کو وجبه کې جنې و پره خوده به دا ولې فرعون تپتا وا چې په دې باندې زایل کې به وتا سړې پیدا کیږي چې زمو حکومت به ختمه وي ځکه نبی چې کوم دی هغه انسانیت باندې غلامی نه برداشت کی نو موسی علیہ السلام هغه کسو چې الله پاک بیا پیدا کو او هغه په لاس باندې حکومت دا فرعون حکومت دا کسی اگدر آخر دا تاریخ ما خیر پیشکم موضوع سلیمان علیہ السلام واکیلا دی دس لڑلو رضا غزے نے فرار اختیار کا دریاب نا پور اریحا تا لڑلو خیر آل تک بیار دیر زمانہ دید اللہ پاک بحکاموں کے تال مطول کولو دا غواہو کم راگے نفس پاک قتل شو بیا موسیٰ علیہ السلام وفات شو دا غا نفس یوشع بن نون راگے بل نبی راگے بل راگے بیا رستو داود علیہ السلام راگے سلیمان علیہ السلام بیا دا غزو دے نجی تاریخ او کتی شی کل بنی اسرائیل چی کم دی دا باچھائی پتخ دی اور کل زلیلان دی کل فی فرعون ظلم کی اور کل دا سلیمان علیہ السلام زمانہ چی تختونا پاوا کے دوزی تاسی دور دے بنی اسرائیل او سا دین نوی نم چی کم دی دا یہودیانو سیہونی دی سیہونی سلیمان علیہ السلام و داود علیہ السلام دا پلا روزوی دی اور داود علیہ السلام اگر کس دے چھے شمویل علیہ السلام لے گلو پا جالوت پسی لے گلو اگر درے میں سپارے خیر کی رازی اور دا اگر کتر کرو بیا اللہ بگدل بچائی ورکلا داود علیہ السلام دا نو داود علیہ السلام وفات شد اگر نپاس دزوی پتخ پانے کی ناستا سلیمان علیہ السلام وورث سليمان داوود وقال يا ايها الناس او وارث شو نائب شو سليمان عليه السلام داوود وقال يا ايها الناس اي خلقو علمنا منطق الطير واوتينا من كل شيء علمنا ما تخوذنا كل شيء دا منطق الطير خبرو د مارغانو د مارغانو په خبرو باندې په ویګم ز الله پاک په دې باندې په کلیما و اوتی نورا کل شوی دی ماتا من کل شئین دا ار ضروری سیزنا مفسرین لکی دا چی کم تختو او اغبا الوتو پاوا کی رستو بسور سبا کی داگی تفصیل لازی او دیو پی پچھا کروانے وطو دا سر بخبل فوج بغیر پاس ناستو سر دا فوج نمبر دی بغیر پانے کر دیدو و اوتی نا من کل شئین دا کم مراد چا اللہ پاک دلتی سیزونا ورگلو ان هذا له الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والانس والطير فهم يوزعون ودا الله پاک دې لکم پوجنه ورکل دي دا په اړه ورکل چې مسته کولې یا بدمشه کولې دا دې په اړه ورکلو ډاکټر فاروق خان یو تفصیل لیکلی هغه بل دې کې کې مسته خبرې وکړي وختي ما ځان سره نوټ لا منی سعید دغه وخت کې د کردار له حاصل سره او دغه له حاصل سره دې ته چتو نو الله پاک دی رسول سليمان عليه السلام او د بچیان ورګلو چې هغه به خپلو د چې کوم لاندې افواج دی مرغې شوې او ځنا ور شو پیریان شو دی باندې بده تبلیغ کو توحید به بل زیاته رسو پیغامات به رسو بل زیاته دا عبد ډاکټر فارم صاحب لیکلو وحشر له سليمان جنوده من الجن والانس والطير وحشر را غونډه کړه سليمان عليه السلام پہلے لخ کرے دا پیریانو انسانانو نا راغون نکلا ازیری اغسطا تقسیم اول تاسو پا دے کار بانے مقرر شے تاسو پا دے کار بانے مقرر شے کسانے مقرر کلو ادا مرغے چکم دی وطویر مرغیم راغون نکلی دی اگیم تقسیم اول البدایہ والنہائے کی دغیلی کلی دی ابن کثیر سے ابو راغی قصص النبیین چکم جل دے پائی کے دویم جل کے غلی کری دی دا دے سلیمان علیہ السلام واقعی کلی کری چھے مرغو تے ادا کارا والا کوئی دا سو پاوا کلو دے منگ بانے با پخپل و وزر بانے سورے کوئے منگ بسورے کے منگ بانے با سورے کوئے دارا مرغو کارو حتی تردے اذا اتو علا واد نملے چھے سلیمان رسید دا میگو اگی وادے تا قالت نملتن اوی اگی میگے یا ایوہ النملو اے میگو دخلو داخل شے مساکنکم فلکرن دا لا يحتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون لا يحتمنكم
اسنا چې میده کی چکنی کی تاغلا سلیمان او داغلا کر او غی دوابت امنی دی روان دی دقشان مخ که دم میگیان و یو علاقه رازی سینزانان هم دا لیکلی ڈاکتران هم دا لیکلی چه با میگو کی خپل یو زن دا سسٹم دی سنگ چه زمون سسٹم دی اگه که یو گروپ داست دی چه اگه کار کرونده که یو گروپ ایک داست دی چه کرا سیره عباد باران رازی ناغی مخ که خبر ورگی چه خطر روان دا و زن پا امن که بل پا ایک داست گروپ دی چه اگه داست کار حواله دی چه اگه سامانون تخانو تو گزی دا سینزانان هم لیکلی خواه انوی دور دا چه کم سینتس تی دیده لگل گلو دیده جدا سه نا دا دور که سلیمان علیه السلام چه روان دی پا دا ٹیم که بعضی کسان وی علماو لکی دا مدینی یو علاقه و طایف یو علاقه و دی پا غیبانی ورطی ری دو خو دا ٹیم که یو سوال دا پیدا کی که دی پاوا که وی نال وطا تا سوائی چه دی پاوا که جو قرآن که رغلی دی جواب دا غیده دا چه اگه کار پا پلندو بانده ہو کنا لند دا لیاکا کیو و دا ضروریم نا چه پا آر کار پسر اگه پا تخت خیجی و لزی ده بس اللہ پا کلی موجزه ورکلو تخت بیلو تو دا غا وقتی پیاده روان دی پل لخ کرو سر دی مارو پی پاس سور کلی روان دی نا دا غا وقتی میگی رو تو آوازیو کو چه میگو زما کلیوالو ننوزه امشرا و سردار و سردار دا پا کار دی وزیر اعظم دا کلی مشر دا گورنر صاحب دا چه دیو خطر نمخ کی خپل قوم خبر کی چه دا سکار کی دون کرے ابل پا دی آیت کتا حکمت ہم دے چه دیو تو بیاس نا چه تاس وقت چکنی کی وقت اوپتا نی اگر تو پتہ نہیں پیغمبر تا پتہ بنی دے کٹے ضروری خبر دا خلقی پیغمبر تا علم دے دما کان و دما یکون چس کی گئے سبا سوس کی گئے سو شیوی دے سبا کی گئے اور میں گئی جو سلیمان علیہ السلام تو پتہ نہیں یعنی علم دا غیب پیغمبر سر نشتا صرف یو اللہ سر دے خو اللہ پاک دا سماوی چا علمنا منطق تیر آغت دا زناور و خبر و علم ورکړو سلیمان علیہ السلام ته الله بکوی الله بک خبر کو چې دې میږي دا خبر وکړه فتبس سمان هغه مسکی شو ظاهکن خدیندون کې من قول هادا غیر خبر را وجه وقال رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی یا الله پاک دې ستا شکریا ادا کوم مال توفیق را کې چې ستا سي شکر ادا کوم چې کوم انعام تا په ما باندې کړ نو خپل باندې کړ دې خپل باندې ولې سکلو سورہ سبا کے آیت 10 گیارہ بارہ تیرہ چودہ چکن دے پلے سلو آیتوں نے کدھر پلار ذکر دے اللہ پاکی و علمنا لہو الحدید ادھر پلار دا پر امونگ اس پر نرمہ کلے وا تاو لبے امونگ تیگیل جے دینا زر جوڑا وا دینا کونڈے زنزیران جوڑا وا زنزیر چی جوڑ کی داگینا توپے جوڑ کیا ہوا چی نبی آبا تورا چکم دا پر باندے گزارا بے تورے نکے دو زر جوڑا وا او دا تانبی چینم ادھر آخی جوڑا دا تانبی ویلی کلشیو تانبا راو دیوا سلیمان علیہ السلام دا پارا مگر راو دیوا بعض دی کسانی وی چاگا دیوا سور دی دا پارا وا ابی آخات مشوا نا ایا با بعض دی کسان اختلاف دی پدی کدر علماء مختلف مختلف دکل کلی دی چی دو دری ازی با چکر زورت شنو حکم بے کو روبا ہوتا بیا با غیبا شوا دا قیسا زمو سکرنی چا خدای و طاقت اللہ بک دل ورکڑو ندی روان دی دو واده اگه واده بانیم تیر شو مخ کے لارو وتفقدت الطير فقال ما لي لا ارى الهدهد ام كان من الغائبين بجلل الذكي صار شو اس ازري لغي سوق نشتا سوقشتا استاد دم پکار دي خپل شاگردان وزري لي خپل مقتدانو خبر لي ولي نشتا بيمار دي خير خي گلا وتفقدت الطير او تلاشرو قد مرغانو نمارغانو نمبر دي پزدي دي فقال پزدي وي ما لي اس چل دي مالا لا ارى چز نوينم الهدهد هدهد نوينم ام کان من الغائبین یا دی اغدا پٹی دن گنا اغش نشتا که دما نظر کسا فرق دی دل دکی البدای و النہای و علیگی وکانت وزیفت الہدہد علام ما ذکرہو ابن عباس و عیرہ انہم کانو اذا اعوذو اعوذ الماء فی القفار فی حال الاسفار یجیئو فینظرو لہم بہذه البقاع من ماء دی ہدہد تدا سکارا والے گلو چی تب ابو تلاش ابو تلاش کے اور دو ہدہد دو تیز نظر دے چی دے پاوا کے روانی پس ماں کلان دے دو بخکاری چی در رزمک سم راحت دے دال بدایہ ون نہائی لی گلی دے دبا بھائی کو بتا لاش کولی دی بزان سا سلیمان علیہ السلام ساتو چی بو ختم شوی زخیرہ بختم شوا دا بے چلو بود اگو کا دبا جی پلان کی دے کیو بولی اگر کن دے بے کوئی بے اوکا نصب بے روبا سلے نچہ ازدیری آخری ہدہد سے غیر حضر بے ایبسنٹ دے سلیمان علیہ السلام وکارت لأعذبنہ عذابا شدیدا زبدلا خامہا سخت سزا ورکم اولا عذبہنہ یا بحلالکم اولا یعطینی
بسلطان مبین یو ما دا سخکار دلیل پیش کی سو صحیح بانا ما دکی که صحیح خبر ہے او کنا پریدمی فمکس غیر بعید فقالا حد بمالم تحد بیهی وجعتو کمن سبا ام بنا بین یقین لکسات پس غازر شهود ہود دتو ہوئی چی ما تا پتا دا یو سیزا چی تا تا دا غیر پتا نشتا دے ما تا دا ملک سبا یو خبر روڑے دے ملک سبا یو کلیو بدایو نحای کے لگی دا یمن یو ادا کوا نبال ٹیم یو کشر سڑتے یو سیز پتا دے یو غٹ سڑتا دا غیر پتا نی سلیمان سلام تا پتا نشتا ہود ہود تا پتا را نو حد تا ہوئی چی دا ملک سبا علاقہ چی کم دا غیر ماتا دا یو میسج یو پیغام روڑے وے او غو تو سوی انی وجدت امرأتا تملکهم ما یو خزولی دا چی غد اغی مالک دی یعنی پا اغی حکومت خزا کی دا در حیران کونہ خبر را و اوتیت من کل شیئن و لها عرش نظیم اغی لدیر سزونا ورکلی شوی دی دیر سزونا دیو سر دیر زبادست ملک دی او داغی او تخت جا دیر ناشنا تخت دی مفسرین لیکی داغی تاست تختو چپا غی کی دا آر روزی دا راخت دا نور دا راختو چی کم زیو نا پایی که غیر پر زی جوڑو نور چی کم دی ارز زاویه بدلی سینسم وی و علومم وی نور ارز پر زاویه معمولی شان بدلی ناغی تاست استازه سر آغا تخت جو کل دی چی پایی که با نور پک زی راختو ارز بزی بدلی دا آگی برا خدو دا ولی دا چی کمو دا مشرکان شرک بالکواکب کو دستور و دنور و دستور میں عبادت بے کو دنور بندگی بے کو دنور برو خود دی بود بسید پرے ہوا تو اغول پیغام روی دا سے تخت دی دیر ناشنا تخت دی وجد تو ها ما امونتو ما امونتا خذا و قوم ها و خذا دا قوم داغی یس جدونا جسی دی بے کوئی لی شمس نورتا من دون اللہ سوا دا اللہ نا مشرکان دی شرکی وزین لهم الشیطان و اعمالهم و خیست کلی اغید شیطان اعمال دغی فصدهم نمانی کلی دیاغی عن سبیل دا سیل آرنا فهم لا یهتدون زکا غی هدایت نمومیم نبی آپ آگی با نرد کی من واقعی مخی بوزو خال رسول ایمان علیہ السلام دا تو ہوئی سننظرو خام خام من بگورا صدق تا چاہے ترشتی نیم کنتا من الکازی بینیا دا دروغوئے زوز تحقیق کو ما زخپل جزوسان لے گا ما ما دا بوس پتا ہو لگی جی تری اشتا ہے کہ دروغ ہے نیو خطی ہو لکو اذهب وہ سبی کتابی دا خط زمان زمان دے خط صلی اللہ علیہ وسلم فالقه الیہم ثم تول عنہم فانظر ماذا یرجون دا آگی تو غر زوا بیا ما تو وی جگی سوی نو البدای و النہای وی لکی جی ان الہدہد حمل کتاب و جا الی قصرها ہدہد سے پا محوکہ کی خط نیوی دا روان دے دا آگی بانگلی تو رسی دو فالقاها الیها وهي في خلوه لها ثم وقف ناحيه دا غیر تو غرض او غیواز کمر کې ناس سره مونږ چې کله استاد نه دازه کوم ما بخبل هغه ما ته او دا یو ویل چې د په شندان کې نه وته دا ودوا واخه ته کې هودو وی غرض او تا لیکن دلته کې دی لګي چې هغه ځان بس کمر کې و هغه ته خطو غرض او دې اوسې ټکې نه تاسو ثم وقفا بیا دې ساش ناحيه یو طرف ته ينتظرو چې انتظار کو ما یکون من جواب ہاں کتاب چ دے دا غلط خط جواب گئی فجمعت امراءها و وزراءها پس غیر جمع خپل امیران را جمع گورنرار تا جمع شے دستور ساز اسم دی راغون شے جوس من کانفرنس کو لگا خطر اگر وزیران را جمع شو جمع شورو کو قال تقیغی تو یا ایها الملؤ اے زما دمل غٹانو انی القی الی یقین ما ترا غرزور شوی دی کتاب کریم یو ډیر ناشنا خط دی کتاب کله کله معنی دا خط کی کله کله معنی دا فرض کله شوی دی لکه کتب علیکم الصیام لیکلی شوی دی فرض کله شوی دی په داسه معنی روزه دا معنی دا خط کی انه من سلیمان در سلیمان علیہ السلام نه طرف نه دی او دا عجیبا دا غیر حالات دی کنه دی خو دا ازری غستا دی خو بکنه واقع دا الله کې نمیګان په دې باندې را تیر شو عدل لگی دو تا دادا غو کو خبر رو چند لگی مشرکان دی خط ولی گو فوج پزی ولال دی خط لارا او غوی و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم او دی شروع چی شوی دی خط ابتدا چی شوی اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم ننا شروع کوم باخر کیو خاص پہ امداد دنم دا اللہ چیام مہربان دی و خاص مہربان دی او پس ادائی لگی چی اللہ تعلو علی لوی مکہ وزامہ پا مقابلہ کی غرور کرانشی تکبر کرانشی و اتونی و
راشه تماته اے بچایو له مسلمین تابعداري کوونکی د الله تعالی او د رسول تابعدار جوړشا. قالت اغيو يا ايها الملأ اي غټانو افتوني مال مشوره راکې فی امر زما د کار باره کې مشوره راکې. ما كنت قاطعة امرا حتى تشهدون زيو كارم تاو سمشوين بغير نكم بس مال مشوره راکې. لوگ سوچ میں پڑ گئے خلق سوچو نکی قالو نحن اولو قوت و اولو بأس شدید آغی و مو خدر طاقت والا خلق و مو سر خدر ناشنا توری دی مو سر دیر غٹ پاور دیم در چانی ری گونا و دا خلق دیر کم کجو و دا باچان دیر روخیہ روازی باچان دیر نومی بلقیسو البدا یا ون نحای میں وقتی کتا چی دا دی پلار چی کمو اغی و پیرے سر روازی کرو نداد آغی نا پیدا شیو و بلقیس و سو رسائی روایت سا حقیقت اشتا کنیشتا نہ دے سے کم دے دے اگے تو بھی نہ ددا شان نہ کوما مونگا پوج نہیں لگو تا سوزن پاگی با نور پر دم گازو لڑ شیخ سے جگہ لو کے بلکہ زو و انی مرسلۃ ذلی گون کے ما گیتا بہدیۃ استحفہ لے گما فناظرۃ بزو بیا گورم کہ میار جو المرسلون چ دا کم کسان مالی گلی گما دسوئی چ آی دا دنیا او گی دے کنا ما اسلام تہ پر اشتہار ابو دل غوڑی خزو خیار و دغی فیصلہ رد کلا. فلما جاء سليمان پسر کے چراغ لڈالے سليمان علیہ السلام تا قال سليمان علیہ السلام تو اتمدوننی بمالن ایت سماسر پمال بانی امداد کرے تمال پیسے راکے. فما اتانی اللہ خیر دا اثر کے رشوت ہاں رشوت دے اندر تحفے ورگو دا دیو تو وچ مال اللہ پاک سرا کڑی دی اگر ډیر غور دی دہا غس نہ جتا سر وی اتا تو پر خپلو دغه باندې خوشالي مکوي ارجه واپس شي زي واپس زي. فلن اتينهم بجنود لا قبل لهم واپس زي کې جتا سے مسلمانان نشوي زبتا سے لخ کرے در ولم چې دغه مقابله به ایس سوق نشو کولی اتا سے بزو او باسم تاسو د کین ذلیلان رسوا کسان او ری دل وږي خو اغیره چکرم ورکو دغه لخ کرے ولي دي دغه لړل دکې او دی بلقیس سره مخ کې نه پدې دا صحیح نه بيدي باچا ماچا نه صحیح نه بيدي او دا الله پاک ولا ورکلې دا ما دا ډیره بار خاطر له کې زمو مسلمان شم او زمانه حکومت نه غوړي حکومت وګ نه دي چې دی دا هغه ته ايته خبر وکړه. او دی خو سليمان عليه السلام خپل شورا کې نه ولا او وی اے زمانه مرګو څوک بلال شي دا غيغه تخت مال لرولي دا غيغه تخت دې نه پمېونه باندې لره پروت دي یو بگے پاس دا عفریت پاس دا در پیریانو نو ادھے خبر نا معلومی کی جو سلیمان علیہ السلام پا شورا کی پیریانو مو اور اس تو قرآن کم رضی مقرنین فی الاسبات شیطانان چی کم دا بے پا پولو بانے تڑو چکا چا بروانے کو بے تڑو شیطان بدل غپے والے پا دریاب کی عمال غلر بے کسما کسما روبا سرے لویل وے کٹوے وے اور لویل وے سکے ملمانے ڈیرو کل جواب دے کل جفان دے لویل وے خانکونو ہوا زبردست چیزونه الله پاک غل ورګلو هغه وته زبه ده رولم کړه چې ته خپل زین سو پاسي ستا محفل سو برخاستی کی دے د فیصلو دا مجلس چې کم دی عدالت چې کړه برخاست کیږي غرمه با عدالت ختمې ده ان تعالی ما غرمه راته وي او دې نه غرمه نه پکار پرې سات پکار دی بل پاسې نو چاګه سره د کتاب علم دی مفسرین په دې کې درې خبرې کړې دي دوه غلطي دي یو صحیح ده. صحیح ده چې هغه جبرئیل علیه السلام او جبرئیل علیه السلام پاسې دغه وی انا آتیکا به قبل ان یرتد الیک طرفک زبرالم تا ته دغه تخت هلا هغه وخه چې ته خپل سترګې ځان ته واپس کې ان د سترګې رب کې به درول صدا چې سترګې رب ورکه ما بلاګه تخت ته رسولي الله پاک هغه ته طاقت ورکړو نغه ولا رولو چې کله ولید سه امام اسلام نغه الله شکر ادا کو ابي اغي ته ول چې نکرو لها دا ناشنا کې دا غیره بارا ننظر مون بغورو مون بلغه امتحان اخلو اته تدي ام تكون من الذي لا يهتدون چې آیا دا هدایت مونتی شي آیا دا دې پجن غلو کولی شي کنا یا کمک لرا دا ول ناشنا کې ګوته مودي ول بده تخت وو هي. فلما جاءت الها كذا عرشك کله چې بلقیس سره وتی وی آیا ستاغه تخت کم دی غدا سیو قالت اغي وی کانه هو گویا دا خو بالکل هغه دی او بیا روا او ما خیمه خو یاري پته لګیدل وکنه چې غټانو له څنګه مشوره ورته دی و د سووي
واغیو تبل خبر مکڑا و اوتینا من العلم و اوتینا العلم من قبلها و کننا مسلمین و مونگتا مخی پتہ لگی دل و استاد پیغمبر ما دا مخی نا اسلام روڑے دے و صدها ما کانت تعبد من دون اللہ اغی من اکلا دا آغا سنا چاگی بندگی کولا سوا دا اللہ نا و تیوجی شرک بندگی کہ انہا کانت من قوم کافرین یکین تا مخی دا قوم کافر نوی و بیا داغی مل مستیا کی سلیمان علیہ السلام یوزے کی دن ناس تو پخپل تخت بانے دیتے بھی دادن نا دیتے تراؤلے دیتے اولی شو او دو خوی داخل شا اس طرح بنگلیتا دے بنگلیتا ورنن اوزا فلما رأت ہو حسبت ہو لجتا و کشفت عن ساقیها ہر کرا چھ دے اغولی دون دے اغا لجاو گنلا غلغلے دو بو دے وکتا او بودی غلے وخی نو و کشفت عن ساقیها بڑی والے قال غوتوی انه یکن دا چکم دے سر ہون شیشہ دا ممردن جوڑا کلے شیوی دا من قوار دا بنگلے چکم دا جوڑا کلے شیوی دا شیشی نا دا دا او بنی دی دا خوی بنگلے دا شیشی نا جوڑا شیوی دا آغا وقت دو مترکی شیو وا بیا چی من کتاب گرو دا گرو البدایہ والنہایہ آغا دی تفسیر دل خستک لگا گوی وکان سلیمان قد امرا بے بنا اے سرح من زجاجن سلیمان اسلام حکم ہو کتا سے بنگے جوڑا کہ جیسے شیشے نہ جوڑے وعملا فی ممر رہی ما وجعلا علیہ سقفا من زجاج لان دی دا غیر شیشے نہ اوبو دا غیر کلے اپا غیر شیشو دا پاسے بیا بلی شیشو لگا والا اپا غیر اوبو کی میان پریخی دی آنو کسما کسم دو اوبو زنا ورے باغی کی پریخی دی چدا سنگا ورنانا والا دیو کا دیو دا جوڑی اوبو دی نا غیر بارکا نا غیر وطوو جدا خو بنگلے دا شیشے نہ جوڑے شوی دا دا شیشو تا خانی دی قال تغوی رب رب زما انی ظلمت نفسی و اسلمت مع سلیمان ما پا خفل زان بانی ظلم کرو عظیم اسلام و سلیمان علیہ السلام سرا پاگ اللہ پانچ رب دا عالمینو دے نور ناشنا ناشنا خبریم دی خو خیر ما یو واقعی سر پیش کولا تیارے اس تیارے مانے دکھلے بس تو گلی ناسی ما روس تو بلا واقعی چی دی بیانی یدو کسان جگل کی یدو مین دی جگل کی یا رایشی چی دا معشوم زمانی با معشوم بانی روان شیوی دا یو معشوم شرم خول دی ازا بلی ابت شیوی فیصل سلیمان داود علیہ السلام لرشن اگر پیسل بل شانو کی بار سلیمان علیہ السلام ناس دی اگر پیسل سنگ و شویدہ سے شویدہ پیسل ٹک نہ دی مالا چاڑا روی چی دا معشوم نیم کم پا مین بان دی چی دا کمی آستی زیو اگر بینا می کتلا و بس دسر دی سر دی ما اگر چی اصلی مور دادا دا بل دروغ وی دا ناشنا ناشنا خبر وی اللہ پاک علم وی اللہ پاک ور کرو او دا میگی آواز دا تو خیال میگی آوازو کو آقا تا پتاو لگی دا اللہ پاک اللہ سمجھ ور کرو اب بازی کسان دا لکلی چی دا خود خود آواز کی دا ہوئی ابلان کی آواز کی دا ہوئی اور دا آواز کی دا ہوئی دا مفسرین لکلی خود دا غیر دلیل نیش دا اکثر دروغ دی ذکر دا بنا پا وحی باندی دا کہ اللہ پاک وی ویلی ٹک دا اللہ پاک نہیں دی ویلی دارے خلق وزانا جو گلی دی نو سلیمان علیہ السلام تخت چکن دے سر دا فوج نہ بدے لوتا پا مل پا ملون ملون بان سر بدے چکر بانے وطو یا من ترس نو لکو تا بدو یو رز وی دا تخت چکن دے دا سی پترس شو لکوک شو نزدے وجہ بدے ترا غوڑی دلو سلیمان علیہ السلام کولا را واقس را بیبا غوڑی وی نیخ شا خدا قطعی میو سلیمان علیہ السلام لکے تکابور معمولی شان را غلی و لوی را غلی و اتا خودو جتا سامشن حضب سامشن ما عمر فاروق بارا کے راغلی دی چھے یو ذل پا مدینه پر از مکه زلزله را لام آقا کولا را ویست از مکه در آبا غولا چه عمر لپ از مکه جنده ری در زلزله را زی پا غزه بان از مکه بود ری دا ندا مختلف مختلف موجزات دیو چه کل صحابی دا پار رایش نبیا کشف دی زندگی انشاءالله نور بحث مخیو که قولو قولی حدا استغفر الله ازانو که هم